زستا سرور نجیب الله شنواره شنواری سپیکس نا ډېر ډېر سلامونه مې منه دوستانو دا دو پلیران سره د خبرو پکې دوه ضرورت نشته دی خو محمد رضوان بابر اعظم یو د ټي 20 بهترین د آی سی سی پلیر اف د ایئر شو او یو د ون ډے انټرنیشنل دا هغه اوپنران دي چې پاکستان ته ډېر میچونه ګټلي دي او راتلونکي کې به ورته نور هم ګټي محمد رضوان خو چا تقریبا یو دو کال پورې دو کال مخکې پورې ټي 20 پلیر ډیرو کسانو نه ګړه د کراچۍ په ټیم کې په پی ایس ایل کې هم زینو مگر الله چې چاته عزت ورکړي هغه دی د آی سی سی پلیر آف دی ایئر دا ډېر غټ ایوارډ دی هغه ورته ورکړل سو او د ټي 20 او د ون ډے بابر اعظم نو محمد رضوان صاحب مینوالو ته ډېر ډېر مبارکي مونږ هم ورباندې خوشاله شو او همداسې د بابر اعظم امینوالو ته ډېر ډېر مبارکي بابر اعظم د نن سبا پلیر یو وخت یو ما وی چې سیکنډ ویرات کوهلی دی مگر په کوم سیستم کې چې دی روان دی کنه د ټاپ پلیر دی مطلب د ویرات کوهلی سره برابر دی زما خو د خوخي پلیران ویرات کوهلی بابر اعظم جو روت ډیوډ وارنر سټیو سمیت دغه کین ویلیامسن دغه پلیران دي چې زما د خوخي او روهیت شرما دا بهترین پلیران دي د کرکټ نو د پاکستان د پاره دا دوه چې دي ان شاء الله ځوانان هم دي پراتلونکي کې بورته نور میچونه مو غټي څومره چې ور باندې خبره وکي کمی دي لکه هر قسم شاټ ور سره شتا هم ور سره کټ شاټ شتا هم ور سره اکسترا کور کور ډرایو لانګ اف لانګ ان سټریټ ډایو مډ وکټ سکوير لیګ فاین لیګ ار طرف ته لوبي کوونکي پلیران دي او بل بهترین کار دا چې دوی هغه کمبینیشن هم ډیر شدی خپل منځ کې سنگل ډبل رننګ بیټوین د وکټ هم د دوی ډیر کوکی نو بس دوه خبرې پکې ضرورت نشته دی خو دوانو ته او مینوالو ته ډیر ډیر مبارکي مونږ ور باندې خوشاله سو وس رازو پی ایس ایل ته پاکستان سوپر لیگ ګورا سبا ته د کراچۍ او د ملتان سلطان د دې دوانو ترمنځ لوبه ده نو اوس پورې خو له پلیران نه پیژنو دوه ټیمونه 11 من دي کتلی چې کوم پریډکشنی هغه به دسه توکه غوندي موږ غواړو محمد رضوان زما فیورټ دی چې دا غټ ټیم یو غټي نو موږ به زو ملتان سلطان سره تیر زلم چمپین زو چا نه وي چې دا به چمپین کیږي مگر کوم ټیم بیلنس ته چې موږ وکړه ابو دبي کې موږ د دوی په طرفداري تلو او همدا موږ پریډکشن هم کړو او همدا ټیم چمپین هم شو وز ډیر میچونه را روان دي کوشش وکاو چې ور باندې خبرې چې څومره وخت پیدا کيده ور باندې کولای شم کو به او تاسو سره خپل نظر شریکو لیس گو وت ملتان سلطان ان سي چې سبا